کعبی خپل ول څنګه دار وروي ګوره مونږ د الله بندګانی او بندګی د چا کو د الله دا بندګی الله مونږ ته وی کوي خو دې سینې وی چې کوي به خپل مرزیم ده یو انسان راولېګو د مونږ چې سیرت بیانو رسول صلی الله علیه وسلم راولېګو دې لپاره وی دی خلکو ته بیان کړي چې په څه طریقه به کوي مونږ د حدود نه نشوړې دي کوم پولیس لري شریعت دې دغه نه مونږ نشوړې دي لا تقدموا بين يدي الله ورسول ايمان ولا الله ولا الله پیغمبر مده مخکی کیږي اوس راځي دلته رسول سموم په دې کعبه باندې مینو مینو کنه مین زمون مینه محبت پر صحیح داغه مینه محبت په مخ کې خود رسول سم نه دانی لري ثابت چې هغه دې در عام کعبه د دیوالونو او بوټونو د خپل کړي الا حجر اسود حجر اسود مبارک خ صحیح روایتونه دي چې رسول سم به داخ کوله وره دا ګټه دا غینه مخکې چې کوم ګوټ ته ته رکن یمانی ویل کی په دې بر رسول سم سی پلاس راخ کودو نو دغه رکن یمانی خ کوله ول نشتی سدي پلاس راخ کودي او حجر اسود چې دې خ کوله ول غوره طریقه ده که دغه وشتي نه رځي شي د سریع په دې ذکر اخ کولک دغه وشتي نه رځي نو پلاس وته اشاره وکړه دا طریقه ده بیا یو بل ځای دی هغې ته ملتزم ویل کېږي ملتزم پېژنې که نه څوک یې پېژني ملتزم حجر اسود او د دروازې په منځ کې چې کوم ځای دی لږ غونته کې ځای دی دې باره کې آثار شتي چې له دې سره سینه لګول او دې پورې جوختېده او دغه ځای کې دعاګانې غوښته الله سبحانه وتعالی یې قبلوي خو چې کله نورو مسلمانانو ته به تکلیف نه میلاوېږي د دین علاوه بل ځای د کعبې ښکلول دا د رسول صلی الله علیه وسلم نه د صحابه کرامو نه د تابعینو نه د دغو نه ثابت نه دا کعبې هر ځای ښکلول داسې مینه هم نه ده چې زما سره محبت ډېر دی مینه اصل دا مینه نه ده اصل مینه دا ده فلیعبدوا رب هذا البيت د دې کور چې کوم رب دی کوم مالک دی د هغه داسې بندګي کول لکه څنګه چې هغه غواړي دا مینه ده او ما هغه رب دا طریقه نه ده خوړلې کومه چې ته کوې نه د هغه د کور سره داسې طریقه کوې چې د کور هغه مالک نه ده خوړلې ناشنا طریقه نه شوله خو دا نه دي خوړلې که خوړلې رسول سم به کړی وی که نه زموږ خلک خو په دې پورې عادت دي الله سره ښکوده او دا ښکلول او دا ټیټېده دا قسمه خبرې زموږ د دې خلکو ډېرې خوښې دي د کعبې مطلب څه دی دلته د علما وایي څه د کعبې په خوا کې چې کومه خطبه کېږي د دې څه مطلب دی په کعبه کې تا توحید ولیدو که نه د رسول سم جومات ته چې لاړې هلته خوشا کې د قبرونه ولیدو څنګه و هغه د دې سره کار نشته خو ښکلول څخ مین دي به د ښکلولو باندې او د لاس دي سره ښکوده او تاسو کې لاړ شئ هلته ناشنا ناشنا خلک بوینه ما په خپلو سترګو لیدلی ده دا کوم سړی چې پکې صفائی کوي په دې حرم کې دننه دا کوم کسان چې صفایي نه کوي دوی سره غړ برشونه نه هغه منډه وي دا برش باندې لګیا د دوړه موړه لرې کوي د دې رخامونه او یو ځوان شیر پکې ورغی هم زموږ په دې ځوانانو کې و او په دې برش دې سلا سره کو دې خپل کړ بیا اوس زه میلاو شو ما زبردست کار دی وکړو وي څنګه نو ما دنیا ګن بلای د خولې ته واچوره دا وایي عبادت دی الله بنده په تاسې طریقې ډېری خبرې چې سره ما وکړې ما پوه په اخر کې ما ته وي دا خون ته نه دی معلوم وي و بیا نو دا خون نه دی معلوم ما دا خبره سید ما اوس پورې دا خون نه څه کړی چې کچري څنګه خوني او نه تیر باندې الله څه کی چې دا برش نه کچره څه پاکو ما خولې ته اچوم دا کم دین دی دا خلک به تاسو پورې ما خان دي دا خلک وایي چې څه خلک دي رسول الله صلی الله علیه وسلم ثابت کارونه هغه رکن یمانی سره لاس لګول ها حجر اسود کولول ملتزم سره کځي او غنه نه جوړي او خلک نه تنګي هغه سره سینه لګول هغه سره جو خود ریده او دعاګانی غوخته د ثابت دي کې اثر شته والله اعلم.